درنو لیدونکو سلام، وخت مو په خیر. پام وکړئ د نن شپې مهمو خبرونو ته لمینه یوټیوب چینل څخه. ولسمشر غنی د قطر له امیر سره لیدلی دي. د ولسمشر ویان صدیق صدیقي ویلي چې دواړو لورو په یاد لیدنه کې د سولې برخه کې پر وروستیو پرمختګونو خبرې کړې دي. د هغه په خبره د قطر امیر یو ځل بیا د افغان سولې پر بشپړ ملاتړ ټینګار کړی دی. حمدالله محب وایي د افغانستان اسلامي جمهوري دولت او طالبانو ترمنځ روانو مذاکراتو کې دریمګړی او منځګړی ته اړتیا نشته او نه هم د امریکا طالب مذاکرات زموږ اساس دی. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست حنیف اتمر په دوحه کې یوې خبري ناستې ته ویلي طالبان باید اوربند ته چې د افغانانو غوښتنه د غاړه کېږدي. هغه زیاته کړې طالبانو د خبرو په پیل سره د تاوتریخوالي کمولو ژمنه کړې وه، خو د تمې خلاف تاوتریخوالی ورځ تر بلې ډېرېږي. هغه ویلي افغان حکومت او افغانان د اوربند په اړه د طالبانو ژمنې پوره کولو ته په تمه دي. زلمی خلیلزاد په تازه ټویټ پیغامونو کې لیکلي ولسمشر غنی ته یې ویلي چې باید د سولې لپاره رامنځته شوی فرصت ضایع نه کړل شي. د هیواد د ملي امنیت ځانګړو ځواکونو کابل کې د طالبانو هغه 15 کسیزه ډله د هدفمنو عملیاتو په ترڅ کې ونیوله چې د امنیتي ځواکونو د ترور مسؤلیت یې درلود. دفاع وزارت وایي سرپل کې 150 تنه نور وسلوال طالبان هم د حکومت سولې له پروسې سره یو ځای شوي دي. تر دې وړاندې 125 تنه طالبان په بلخ کې هم د سولې له پروسې سره یو ځای شوي وو. قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر ویان ډاکټر نعیم له رسنیو سره خبرو کې د رویټرز وروستي خبر رد کړی او ویلي دي چې تر دې دمه دواړو لورو د مذاکراتو پیلېدو پر طرزالعمل موافقې ته نه دي رسېدلي. په ورته وخت کې په قطر کې د افغان دولت مذاکراتي پلاوی هم په دې اړه د رویټرز خپور شوی خبر رد کړی دی. په کابل کې د ایران سفیر بهادر امینیان د ولسمشر له دویم مرستیال سرور دانش سره په لیدنه کې ویلي هیواد یې د سولې او جمهوري نظام ساتنې برخه کې د افغان دولت له دریځه ملاتړ کوي. هغه ویلي ایران د سولې برخه کې همکاریو ته ژمن دی او هیله لري چې د دوحې مذاکرات په افغانستان کې د تلپاتې سولې لامل شي. ملکی هوایی چلن اداره وایي ټاکل شوی د روان کال نومبر میاشت کې غوڅ ملاتړ ځواکونه د احمد شاه بابا نړیوال هوایی ډګر د افغانستان اسلامي جمهوري دولت ته وسپاري. د افغانستان د مالی وزارت وایي د المان د اقتصادي همکاري او پراختیا وزارت په 1999 کال کې له افغانستان سره د 240 میلیونه یورو چې شاوخوا 1.3 میلیارد افغانۍ کېږي مرسته کوي. بادغیس ولایت کې امنیتي سرچینې وایي چې تېره اونۍ امریکایي ځواکونو په دغه ولایت کې خپله یوازینۍ پاتې شوې کوچنۍ پوځي هډه هم ویجاړه کړې او امریکایي ځواکونه په بشپړه توګه له دغه ولایت څخه وتلي دي. او په وروستي خبر کې راځي چې د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ وایي له کرونا وایروسه یې ډېر څه زده کړل. ټرمپ چې له روغتونه تر رسختېدې وروسته یې لومړنی ویډیو پیغام خپور کړی دی، وایي امریکا د روغتیایي خدماتو له اړخه پیاوړی هیواد دی. د ده په خبره پر خپل روغتیایي سکتور ویاړي او امریکایانو ته یې ډاډ ورکړی چې له کرونا د ویره نه لري. ګرانو کتونکو، دا د دې مهال مهم خبرونه چې تاسو ته مو وړاندې کړل. تر بیا نورو خبرونو به پاک خدای سپارم. د الله پامان.